دا شیرون ټول ما د سواد د سین په غاړه نه سم مالک لري نو زموږ د قائم نه چې ماشومان خا انټرټین کوله زمانم ننګیالی سبزی دی او د تانې کلی اوسیدونکو هم ادب چې څومره ملګری دی یا د آرټ سره تعلق لرونکو ملګری دی ټول مې پیژني او دا هغوی باندې هم زه ډیر زیات مین یم او اوس چې کلي ته راغلی یم نو دلته مې د چنار سپورټس په نوم باندې دا یو وړوکی غوندا دکانګې دی بس دلته ملګری راټولیږو گپ شپ هم وي او خوند هم وي او شاعری کوم دغه مې کار دی او یو کتاب مې چاپ دی د هغې نوم دی د دائرې نه بهر او دویم کتاب اوس را روان دی تقریبا داسې یو څو میاشتې کې به چاپ شي لکه عابد جان او امداد الله پروان ډیر زیات مشکور یو چې دوی تانې ته راغلل دلته او زمونږ د کلي یو وړه غونته شارټ ډاکومنټري جوړه کړه او بیا زمونږ دلته کې چې د ملګرو سره ملاو شول شاعرانو سره د نورو آرټسټانو ملګرو سره دوی ملاقاتونه شول د سواد پر کرایسس باندې زمونږ اسې ټوله شاعري په دغې باندې نه لکه دلته چې کرفیو وه او حالات چې دی خراب ول نو په هغې باندې لکه یو شعر دی چې تمبے بند دی او کوسے خالی خالی دی تمبے بند دی او کوسے خالی خالی دی یار امر آزا پکم آز گری دی تمبے بند دی او کوسے خالی خالی دی یار امر آزا پکم آز گری دی او یا آواز د توپ خانے یا منارے دی یا آواز د توپ خانے یا منارے دی نور د ہر شور دا کلی خالی دی او دروغ جن دی د دے دور پیران واڑا دروغجن دی د دې دور پیران واړه چې په وینه توی دو زما راضی دی او یو می اونیسی او بل رانه سر غوس کړي یو می اونیسی او بل رانه سر غوس کړي محافظ دی کې د تور پټکی سړی دی او بل شیر دی چې د پریوتی طبقې غک تری پورته کیږي د پریوتی طبقې غک تری پورته کیږي د ننګیال واړه شعرونه طبقات دي او بل زمونږ د ایک آزاد ملګری راته رایاد کو چې هغه خصوصي هغه تاریخ هم پکې استعمال شوی دی چې کال دی 2009 دا تاریخ به یاد ساتم کال دی 2009 او دی د سرو وینو باران د سرو ګلو په موسم دا تاریخ به یاد ساتم کال دی 2009 دی د سرو وینو باران د سرو ګلو په موسم او دوړه وړو دی کړه سنبال دړه وړو دې کړه سنبال را اوبه زما چې زم دړه وړو دې کړه سنبال را اوبه زما چې زم او مشره نوره غلامی نم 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 مشره نوره غلامی نم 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 دا شیرون ټول ما د سواد د سین په غاړه نه سم لیکلی دي او په کور کې مې کوشش کړی خو به نه لیکلی کېدی خو چې سین ته به لاړم نو شعر به لیکلی شو دومره خاص غزل نه دی خو اسې دی ملګرو خوښ دا د سوات د سین د شور سره ستار خون کوي د سوات د سین د شور سره ستار خون کوي چې غم دې کله نه پرېږدي خمار خون کوي د سوات د سین د شور سره ستار خون کوي چې غم دې کله نه پرېږدي خمار خون کوي او د سین حسینو کانو ستاسو ډیره شکریا د سین حسینو کانو ستاسو ډیره شکریا په وخت د تنهایی کې ستاسو شمار خون کوي او دا لپه به مو جام شي دا اوبه به مو شراب دا لپه به مو جام شي دا اوبه به مو شراب د هر یو خون لپاره خپل اختیار خون کوي او ما خام ستړی وجود او د شکر و شونډو جام ما خام ستړی وجود او د شکر و شونډو جام ننګیاله د روزګار سره روزګار خون کوي ډیر مننه یو یو ورکه اون ته نظم دی رایت شو هغه اقرار جرم خو نما نستری نظم دی او ډیر ملګرو خو هم نه زه خپل نصاب د خپل جبی او تاریخ نه لري ساتلیم زه خپل نصاب د خپل جبی او تاریخ نه لري ساتلیم زه خپل شاعر د شعور د کور نه شړلیم زه خپل اخبار د بے خبرۍ په خوږ راګو دو کړم زه خپل اخبار د بے خبرۍ په خوږ راګو دو کړم زه خپل ملا د ترقین منکر کړم آو ما په پردی جنگ کې خپل رونه وجلی آو ما په پردی جنگ کې خپل رونه وجلی
او د ارتستان لپاره یو نظم وړکین ژوند یو وړکین نظم بل دی زما دا چاپ نه دی لا کتاب کې ژوند نوم دی لا ژوند یو کانه دی یو بوت دی ژوند یو کانه دی یو بوت دی چې په هی کې څوک هغوی لا د هنر یو نمونه ده ژوند یو کانه دی یو بوت دی چې په هی کې څوک هغوی لا د هنر یو نمونه ده او چې څوک پرې نه پوهیږي د هغوی د پاره هسي یو سپوره تماشه ده ډیره مننه ډیره مننه خلک دا تپوس کوي تاسو د سپورټس د دکان له د چینار دانه مولې کېښودی که نه د چینار په پښتو ادب کې چې څومره لکه د علامت په طور استعمالیږي د قد دپاره د مضبوطیا د ځوانۍ دپاره د انرژي دپاره لکه که نه ځوانانو دپاره استعمالیږي نو د سپورټس تعلق چې دی د لوبو تعلق هم د انرژي سره دی د قد سره دی د پاور سره دی نو په دې وجه مې هم ایښودی دی او بل دا چې دا د پښتنو د کلچر او د پښتو ادب د شاعرۍ یو ډېر لوی سمبل دی چینار نو دواړه کار ته ماغستې دي بل زموږ څومره دغه چې دي دا بورډونه یا ساین بورډونه ټول د دې ریډ کلر دي نو ریډ کلر خو زموږ اسیم ډېر زیات خوښ دی او ریډ کلر دا مال یو آرټسټ دی سلمان په خپله خوښه باندې هم دغه کړی چې یاره سور رنګ چې دی سور رنګ دا د انرژي او د پاور رنګ دی او دا د سپورټس سره ډېر زیات لکه نږدې دی نو په دغه حواله مونږ په دې هر سیس کې لکه دا آرټ او د رنګ او د پورنو مونږ خوښ کړی نو ټول ملګرو هم زموږ سره په دې کې هغه مرسته کړې او ډېر ښکلی لکه یو ښه تاثر په دې علاقه باندې چینار سپورټس ډېر زیات ښه تاثر دی زموږ درې ایم دی چینار سپورټس لکه آرټ سپورټس او میوزیک زموږ سره ګیټار وایلن تبلا هارمونیم نورم داسې د میوزیک لکه انسټرومنټ مونږ په آرډر هم راغواړو شته دی د سپورټس په حواله سره ډېر زموږ سره د آرټ په حواله سره هم کینوس کلر پینسل سکیچ بک د ماشومانو را ټول لکه دا دلته هیچ چا سره نه لکه نو زموږ د قیم دی چې ماشومان ښه انټرټین کړو لکه